دغه لوی عالم او عارف شخصیت یوازې په افغانستان کې د لوړ نوم او نښان څخه برخمن نه دی، بلکې د نړۍ په ډیرو اسلامي هیوادونو کې یې د پوهې، علمیت او محبوبیت ډیوې د خلکو په زړونو کې بلې دي. شخصیت خوش عبدالله انصاری نه تنها در ولایت تهران، نه تنها در افغانستان، بلکه در سطح جهان من حیث یک شخصیت علمی، ادبی و عرفانی مطرح است و یاد شما باشه که صدها چی که بلکه هزاران عنوان کتاب از آثار و اندیشه ها و افکار خواجه عبدالله انصاری در افغانستان و در پاکستان و در بیرون از افغانستان در کشورهای دیگه که کشورهایی که شناخت دارن مستشرق هستند، در کشورهای غربی هستن مستشرق هستن، اینا آثار در مورد خواجه عبدالله انصاری و هم در مورد آثار از اینا، افکار از اینا، اندیشه از اینا نوشته کردن. هم در هرات یافته، هم در قندهار، هم در مزار، هم در کابل، در اکثر جاهای جهان آثار از اینا یافته.